غوټه و هي مخیل صاحب دی خدای روی کا زنه حکومتي سړای ما نام کومدان د مخ کې مې چکړه دا والا غم مې وشته با خو مجبور اسلم ته قومندانی ته کله لاړلم وای ته به مونږ سره کار کوي مال زنه سم کولای بیا دغه ویندوی خو بیخی دی ما خوښ نه ده خو هر څه مې چوکړه مجبوریات زتی بل اخر سالور مې اشته روسته په لغته وه لمه ایسته شوټ کړل مې پوز له داندې مشړلم تنخواه عمران کړل دا شای مکو نه او نه زه د دې نظام په لوی ام چالت مولاکراسي مکمل هر څه د طالب په لاس کې وروره دلته مسلکی وزارتونه دي زار وخت چغه و هم چې دا باید مسلکی خلکو توار کول سي مسلکی ریاستونه دي دا باید مسلکی خلکو توار کول سي خلیفہ سی وزیر د داخله په همدغه الفاظو دا خبره و نکړل چې په دې نظام کې مونږ ټول حق لرو اوس د مخابرات وزارت دا یو مسلکی وزارت ده دا باید مونږ ته او څوخي اوس په دوه کالو کې ګوره د تیر نظام نرخونه او د اوس هیڅ فرق نه سره لري خو هغه وخت کې که نرخونه زیات خو طالب ته اجازیه ورکوله د امنیتي ستونزو له وجې د دوی مصارف زیات و په هر ټاور باندې به د چا خبره یوه پوستا وه اوس خو هغه شیان نشته باید دغه نرخونه یا کم سي یا خلکو ته قناعت ورکول سي فواید عامې ده سرکونه باید جوړ کړي وروره پرون همدا خبره ونه کړه زیاور رحمان صاحب چې باید جوړ سي باید په نړیوال سټنډارډ جوړ سي قراردادونه داسې اوسي چې هغه اوږدمهاله وي نو داسې خو نه ده وروره میاخیل صاحب چې ته تاوسې را تاوسې دلته یو مبین دي لیدلی ډرز د پچو بوجې په دې سار ورخطا کې دلته ضیاءر رحمان صاحب هم ده عبدالله هم ده دا ټول دي زه د نظام د مثبتو کارونو پلوی یم منفی قسم په خدای که پلوی یم دا نظام مې له لاسه ځي په دغه واجه باندې د خلکو واټن له نظام سره زیاتیږي ورځ تر بلې بیا زیاتیږي نو بله ورځ چې میاخیل صاحب دا نظام لاړه او تا ته قدرت په لاس درغې خو نه مې پرېږدي تر ټولو زیات ما ډبه یې